بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مشرق سپیشل سرا زیم محمد فہیم. نن د پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ پی ڈی ایم دویمه غټه جلسه ده ګجراوالا نه پس هغوی نن تللی دي کراچۍ ته او کراچۍ کې ټول دغه 11 چې کوم جماعتونه دي د هغوی مشران یو ځای شوي دي. هغوی خپله غونډه کوي لګیا دي، خپل یو پاور شو مخې ته راوړي لګیا دي. پهلني پاور شو نه پس دا دویم پاور شو ده او پهلنی څنګه چې موږ وکتل چې د پاکستان مسلم لیگ نون چې کوم غړو ګجراوالا هغه ځای کې د هغوی خپل پاور شو جنا ګراوند کې هغوی خلک راغونډ کړل او نن موږ ګورو چې پیپلز پارټۍ خپل کور ته خلک راغوستي دي. نن د هغوی جلسه ده چې کوم بېنظیر بیبي واپس راغلی وه کارساز حوالې سره د هغې هم یو یادګیرنه ده په نن ورځ باندې او هغوی خلک راغونډ کړي دي. څه پیغام به هغوی نن ورکوي تاسو واورېدل. پهلنی چې کوم زمونږ حصه وه د دغې پروګرام عرفان صاحب سره ملګري ناست وو او ټول د پولیټیکل پارټیز وو، خو اوس به مونږ خبره کوو یو داسې نیریټیو سره چې هغه امپارشل دی، چې هغه څه ګوري لګیا دی، دغې جلسې ته څه ګوري، د دې به څه فایده وي او چې کوم حکومت دې وخت کې خبرې کوي لګیا دی، حکومت به دغه جلسې نه پس کم طرف ته ځي. کوم روانه دي د هغوی تعارف کول غواړم. سینیر صحافي او تجزیه کار سیف الاسلام سیفي صاحب به موږ سره پروګرام کې موجود وي او هغوی سره به پروفیسر ډاکټر اے زیډ هلالي کوم چې د پېښور یونیورسټۍ کې د پولیټیکل ساینس ډپارټمنټ سابقه چیرمین هم دی، هغوی به موږ سره موجود وي. ډېر شکریه سر سیفي صاحب. تاسو نه شروع کوو چې کوم دغه جلسه ده د کراچۍ جلسه پیپلز پارټي زیاتره د هغوی ہوم ګراؤنډ ورته ویلی کېږي. ټیک ته خارجه کې دومره مقبول نه دی خو بیا هم پوره سند هغوی راغونډوي. د نن جلسې نه څه امیدونه تاسو لرئ لګیا او څومره به دا پریشر کریټ کوي حکومت باندې؟ مهرباني فهیم، د نننۍ جلسې اهمیت په دې هکله باندې زیات دی چې کم که مونږ د تېرو ورځو کې د دواړو غټو اپوزیشن پارټیانو د رویې یا د یو کال اول چې کله په اسلام آباد کې یو دھرنه وه، د دې پارټیانو په رویو باندې که مونږ یو نظر واچوو او د هغې نه تجزیه وکړو، نو نن اولنی ځل دی چې پیپلز پارټۍ بھرپور طریقې سره په دې د اجیټیشن کې مخې ته به راځي او چونکې هغه کوربه دی د نننۍ جلسې او ویلی کېږي که چرې دا موومنټ چې دی مخکې ځي نو هغې کې یو آپشن د سند اسمبلی نه د اپوزیشن د استعفو هم دی. نو نن چې کوم د هغې د خاص کر د بلاول بټو یا د پیپلز پارټۍ د قیادت کوم ژبه به چې او کوم انداز تاثر به یې د هغې، نو هغه د اهمیت وړ دی. مولانا فضل الرحمن خو تاسو پته ده چې هغې کشتۍ مشتۍ سوځولي دي او د هغې په سټیک باندې داسې غټ دغه نشته، خو بهرحال که چېرې هغه طرف ته ځي نو د پیپلز پارټۍ به دا یو ډېر غټ اقدام وي که هغه په دې لاین باندې هم سوچ کوي چې سند استعفې نه د استعفا سند اسمبلی نه استعفا ورکړی شي او هغه د حکومت نه هم بهر شي. نو سیاستدانان په دې هکله باندې نننۍ جلسې ته اهمیت ورکوي او د هغې پرې نظرونه دي، خو نن به بھرپور د شو اظهار کېږي. بهرحال تاسو په خپل کیریر کې هر څه کتلي دي. نن چې کله نواز شریف صاحب تصویر لګېدلی و کراچۍ په سړکونو باندې، لاندې پیپلز پارټۍ جنډه لګېدلې وه، څه حیران شوی چې دا کم خواته دواړه روان دي؟ فایده هم ده خو لږه حیرانتیا خو هم وي. اصل کې پاکستان په شان ملک کې د سیاستدانانو د رویو نه تاسو هېڅ لکه د هغې څه مستقل نظریات رویې یا د هغې مطلب دا دی چې د هغې څه اصول په دا هکله باندې موږ ته نه ښکاري په تاریخ کې. اوس خو هسې هم نظریاتي سیاست خو تقریبا ختم شوی دی. ټوله خبره د خپل پارټۍ او د خپل د ذات او د دې مفاداتو نه تاویږي راتاویږي، خو البته چې کم خلک سینسیټیو دي او د چا څه نقصانات شوي دي نو هغه په دې هکله باندې ضرور چې دی هغې ته څه افسوس هم کېږي. لکه تاسو که دا وایي خلک چې دی د اپوزیشن د طرف نه د عمران خان زړې هغه کلیپس چې دی هغه شیر کوي، خو ورسره د اپوزیشن د مختلف رهنما چې لکه د میاں نواز شریف هغه کلیپس راووتل، بالکل زرداري په هکله چې کوم خیالات بېنظیر بټو کلیپ راووته، دا ټول دا شي نه اوس تازه کېږي هم په دې هکله باندې. خو چونکې هغه وایي که نه چې سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا او په دې هکله باندې د دې څه پرمننټ څه نظریات او څه اصول داسې دي هم نه چې د هغې څه ماضي ډېره زیاته جوړوي. نو خلک وایي چې یاره دا چلی دا سیاست کې دا هر څه مطلب جائز هر څه جائز دي. موږ به خبرې کوو اردو کې ہلالی صاحب سره. ہلالی صاحب، جو بات ہو رہی تھی گجرانوالہ جلسے کی، چیلنج دیا گیا تھا حکومتی جماعتوں کی جانب سے، ہم استعفیٰ دے دیں گے، آپ گراؤنڈ تو بھر کے دکھائیں، اور جب گراؤنڈ بھر گیا
تو پھر کہا گیا کہ یہ کیا گراؤنڈ ہے، 11 جماعتیں اکٹھی ہوئی ہیں، خان اکیلے پورا گراؤنڈ بھر دیا تھا، اس لیے ہم اس کو نہیں مانتے. اور پھر ایک تصویر بھی ٹویٹ کی گئی وفاقی وزیر کی جانب سے کہ ہم تو رات کو 2 بجے بیٹھ کے کرکٹ میچ کی جھلکیاں دیکھ رہے ہیں. یہ جو رویہ ہے حکومت کی جانب سے، تھوڑا آپ کو لگ رہا ہے کہ پریشر فیل کر رہے ہیں، کچھ گرمی پیدا کی ہے اپوزیشن نے؟ اب بالکل فہیم صاحب، تو بہت بہت شکریہ. گرمی تو خامخواہ پیدا ہو گئی. یہ تصور کیا جا رہا تھا کہ گرمی جس انداز سے چل رہی ہے، جو ہی موسم سرما کی آمد ہوگی ایک سیاسی ہلچل مچے گی، سیاست کی بساط پر تھوڑی سے معاملات آگے بڑھیں گے. ایک چیز، جس چیز کی طرف آپ نے اشارہ کیا یا بات کی، جو سب سے زیادہ سوچنے کا امر ہے کہ جمہوری روایات اور جمہوری جو معاملات ہوتے ہیں اس میں تو ہم یہی دیکھتے ہیں، یا جمہوری ملکوں میں جو مسائلیں نظر آتی ہیں کہ اپوزیشن اور جو ورکنگ پارٹی ہوتی ہے یا سٹنگ گورنمنٹ ہوتی ہے، دونوں کے درمیان بڑے اچھے ریلیشن ہوتے ہیں، آپس میں گفت و شنید ہوتی ہے، کہ انڈرسٹینڈنگ بھی ڈیولپ کرتے ہیں، اور بہت سارے معاملات میں ایک انڈرسٹینڈنگ آخری حد تک بولے جاتے ہیں. پاکستان میں جمہوریت چونکہ ایک بنیادی اور ابتدائی سفر میں ہے، ابھی تک یہ پورے 70 سال سے وہ سفر شروع ہی ہو رہا ہے. میرا خیال ہے کہ ایک بیچارگی کی سی حالت ہے. 70 سال گزر جانے کے باوجود ہمیں تربیت کی ضرورت ہے، سیاسی بالغ نظری کی ضرورت ہے، سیاسی بردباری کا سبق کی ضرورت ہے، برداشت کی ضرورت ہے. یہ بہت ساری چیزیں جو ہمارے معاشرے سے اٹھ گئی ہیں. اگر آپ کا پی ایم ایسے کر کے بات کرے تو نہیں، وہ دونوں طرف سے ہے. دیکھیں، ذاتیات جو ہے، یہ لگتا ہے جیسے سیاست کے اندر جو ایک شعور یا فہم و فراست یا تدبر کی باتیں ہوتی تھیں، یہ سارے ماضی کا حصہ بن گئی، یہ قصہ پرینا ہو گئی. لیکن جس انداز سے پاکستان کا ایک جمہوری کلچر ڈیولپ ہوا تھا، جس میں 2 پارٹیز بھی آئیں، مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی، پھر اس کے بعد بہت بڑا بریک اپ لے کے آئی پاکستان تحریک انصاف. بڑا اچھا ان کی انٹرسٹ تھی، بڑے بھرپور انداز سے اور بڑے زور سے آئے، اور اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ لوگوں نے ووٹ دیے ہیں. میں اس چیز کو نہیں مانتا کہ لوگوں نے ووٹ نہیں دیے، لوگوں کے ووٹ سے ہوئے آئے ہیں. سب کچھ ہونے کے باوجود کچھ کمزوریاں ایسی پائی گئیں جس میں گورننس کا مسئلہ تھا. یہ ابھی شبلی صاحب نے بھی اس چیز کو مانا، جو انفارمیشن اور محکمہ اطلاعات کو چلا رہے ہیں، کہ مہنگائی کو ہم کنٹرول نہیں کر سکتے. انہوں نے کراچی میں کہا تھا کہ آپ اعداد و شمار اٹھا لیں، ہمارا سارا نظام بہترین ہے اور آپ ہمارے نام کی جھپیاں ڈالیں گے سوائے مہنگائی سے. ہاں، تو وہی کہہ رہا ہوں نا کہ اس چیز کو مانا، اور یہی مہنگائی تو بنیادی عمل ہے. یہ اس چیز کا ادراک کیوں نہیں کر سکی پی ٹی آئی جیسے پارٹی یا ان کی کور کمیٹی یا ان کے جو بھی ارباب اختیار اقتدار کے پیریفری میں آتے تھے، انہوں نے اس چیز کو کیوں نہیں سمجھا؟ اور پھر یہ بات کیوں اس حد تک چلی گئی کہ نیشنل انسٹیٹیوشنز کو انہوں نے ایک گلی بازاروں کا مسئلہ بنا کے رکھ دیا، جو کہ بالکل باہر ہونا چاہیے تھا. ان کے اوپر نیشنل اداروں کی بات میں کرنا چاہوں گا. سیفی صاحب، چکم دا خبرہ ہلالی سے بکڑا قومی ادارے چکلا گجراوالا جلسہ وشوا نو بلاول بھٹو زرداری بیان مخ تراغے چپا جلسوں کے دا جرنیل نوم اغسطل نو پکار دا خبره صحیح نه ده. بیا وزیر اعلی سند هم وسره همغه یو خبر کې ټول کلیپینګ ډېر زیات سوشل میډیا شیر شوی هم دی چې دا نو پکا تاسو نوم اغستې وې. څه ګڼئ چې ته اندرون خانه دا ممکنه ده چې پیپلز پارټي او پی ټي آی یو بل ته رانږدې شي، ولې چې سند ګورنمنټ قرباني ورکول آسان کار به نه وي. ځکه ما تاسو ته مخکینی سوال په جواب کې دا ویل کنه چې نن د دې چې کم باډي لینګویج به د پیپلز پارټي د قیادت دا ډېر د اهمیت وړ خبره ده. دا موجوده کم ګورنمنټ چې دا کله جوړ کړی شو، نو بیا د سینټ الیکشن وشو، بیا څه د قانون سازۍ معامله کې د دې دواړو ترمنځ د انډرسټینډینګ پاتې شوی دی دا سیټینګ ګورنمنټ کې. خو هر کله چې د آصف علي زرداري په هکله باندې د حکومت رویه هغه غیر لچکدار مخې ته راغله او هغې په دې کې څه تاثر وکړو چې موږ هېڅ قسم کمپرومایز ته تیار نه یو. نو مفاهمت بادشاہ دی، د مفاهمت بالکل بادشاہ دی. اوس پورې دې نه هېڅ د بعید نه ده دا خبره چې په اینډ ټایم وروسته کېدیم شي. زه خو دا وایم که نه که چرې د چونکې نظریاتي وابستګي او څه نظریاتي اهداف خو د اپوزیشن پارټیانو هم نه دي بالکل، خو د دواړو غټو سیاسي پارټیانو قیادت چې دی هغه په شکنجه کې راګیر کړی شوی دی. نو که هغه شکنجه سسته کړی شي او هغې سره خبره وکړی شي او دې نه لاس اوچت کړي
په دې کم د احتساب په نوم باندې چې کومه انتقامي کاروایي روانې دي نو بیا په دې هکله باندې د اپوزیشن د کمزوره کېدو ډېر زیات چانسز دي او ما خبره وي چې زما خیال چې مولانا صاحب بیا یوازې پاتې کو صورتحال همدغسې و او دا مخکې شوي هم دي دا همدغه دوو کالو کې سره مخکې وشو او څه هکله پوره چې د بلاول زرداري دا خبره چې جرنیلانو نوم نو اخیستل پکار نو آیا داسې څه د ملک آئین کې یا قوانین کې یا دغه الیکشن کمیشن سره څه داسې ضابطه اخلاق شته دی چې په داسې عام جلسو کې بیا د اپوزیشن جلسو کې موږ وکتل چې ډېر غټ د اپوزیشن عمران خان جلسو کې هر قسم ژبه استعمال کړې شوه او هغه چونکې داسې نه وه چې هغې باندې د ادارو یا د هغې د مشرانو څه اعتراض وی نو دغسې څه د لینګویج باندې څه اعتراض مخې ته را نه غو خو دې وخت کې چونکې د اپوزیشن نه زما په خیال زیات توقع خو نه ده پکار د اپوزیشن خو کار دی چې هغه تنقید وکړي سخته ژبه استعمال کړي او یو په دې خبرو کې یو انتها ته لاړ شي البته د وزیر اعظم صاحب دا کم خطاب کې چې کم دغه د هغې د دې منصب په حواله ډېره زیاته ذمهوارۍ جوړېدې لکه پوره پلانینګ سره و چې ای به هر یو شي زیاده و چې تاسو دا ویډیو پلی کې دا کلیپ پلی کې د نواز شریف کوم تصویر راغلی و چې کله د هغې کور والا وفات شوی وه نو هغه تصویر یې د هغه وښه او بیا کمپیریزن وکړو چې دې بار ملک ته لاړو څنګه اوس د هغه انداز بدلېږي لکه پوره پلانینګ سره وزیر اعظم دار څه کړي زه د میچور سیاستدانانو د کم د په دې هکله باندې چا جوړ نظر یې هغې دغه ما وکته که چېرې وزیر اعظم صاحب ریاکشن په دې نه وی راغلی او خاموشه پاتې شوی وی د هغه سیاسي کټ به ډېر اوچت شو خو د هغه کم ژبه استعمال شوه نو د هغې نمبر سیاسي لحاظ سره کم شو نو زه خو یم چې وزیر اعظم باندې ډېر زیات ذمهواری دي او هغه چې لږ حالاتو باندې د صبر او برداشت نه کار واخلي زما خیال چې د هغې په حق کې به ډېر بهتري صحیح ہلالی صاحب جس طرح ذکر کیا سیفی صاحب نے ایک کرسی ہے جہاں پہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں ٹھیک ہے عمران خان ایک بہت بڑا نام ہے لیکن پرائم منسٹر آف پاکستان کا عہدہ اس سے بھی بڑا ہے اور اس سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے ہم نے دیکھا 2014 کا دھرنا پھر اس کے بعد آزادی مارچ ہوا اسلام آباد لاک ڈاؤن ہوا عمران خان صاحب مسلسل نواز شریف صاحب کو ٹارگٹ کر رہے تھے لیکن انہوں نے اپنے منہ سے کچھ نہیں نکالا بلکہ حکومتی وزراء تھے کچھ اس ٹائم طلال چودھری صاحب تھے دانیال عزیز صاحب تھے اور وہ جواب دیا کرتے تھے کبھی نواز شریف صاحب نے اپنا قد نیچے لا کے جواب نہیں دیا لیکن جو گزشتہ روز کنونشن سینٹر میں جو کچھ ہوا آپ کو لگتا ہے کہ طریقہ ٹھیک تھا حکومتی وزراء اچھے خاصے کیپیبل ہیں جواب دینے کے میں یہ سمجھتا ہوں اور میں نہیں کہتا بلکہ جو سیاسی متبرین ہیں وہ بھی اس نتیجے پر پہنچے ہوئے ہیں کہ عمران خان صاحب کوئی شک نہیں کہ ایک بہترین شخص ہے بالکل اور بہت سارے برائیوں سے بچا ہوئے ہیں لیکن ان کی ٹیم میں شاید کوئی تھوڑا بہت نقص ہے تھوڑا بہت بہتر ہے تھوڑا بہت نقص ہے کہ جو اپنے وزیر اعظم صاحب کو سیاسی طور پر اس پختگی پہ پختہ ہیں چونکہ انہوں نے بڑا کچھ سیکھا سیاست میں لیکن اس پختگی کے اس اینگل تک نہیں لا سکے جو کہ جیسے صافی صاحب نے کہا نا کہ برداشت اور صبر کی بات ہوئی میں کہتا ہوں کہ پالیٹکس میں اگر لچک نہیں وہ پالیٹکس ہی نہیں ہے یہ تو ایک ضد ہو گئی صحیح اور ہم نے کئی ایک معاملات میں لوگوں سے گزارش کی ہے کہ یارا وہ پختوں میں کہتے ہیں نا داغزدہ میدان بالکل کہ پالیٹکس کو داغزدہ میدان نہ بناؤ اس میں رواداری بھی ہوتی ہے تحمل بھی چلتا ہے لچک بھی ہوتی ہے گیو اینڈ ٹیک بھی ہوتا ہے بارگیننگ بھی ہوتی ہے تو اتنے بڑے قد کاٹ کے ساتھ عمران خان صاحب کا بنیادی فرض تھا اور ابھی بھی میں گزارش کرتا ہوں کہ سر آپ سیاسی جماعتوں کے ساتھ رابطہ کریں چیزوں کو ٹریک سے باہر نہ جانے دیں آپ کو کیا لگتا ہے کون سی سیاسی جماعت جو ہے وہاں پہ حکومت جو ہے وہ پنچ کر کے تھوڑی دراڑ کریٹ کر سکتی ہے اپوزیشن فہیم صاحب یہ کہا جا رہا ہے کہ جی کہ میں NRO نہیں دوں گا نہ دیں لیکن سیاست کا ایک بنیادی اینگل جو ہوتا ہے نا کہ جس میں کسی کو ایک سرکل کے اندر لانا ہوتا ہے ایک MOU کرنا ہوگا اپوزیشن کو اور حکومتی پارٹی کو ایک میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ نہیں میں کہیں تو شروع کرنا ہے جس میں آپ کو لگتا ہے اپوزیشن میں کون سا ویک لنک ہے کون سی پارٹی ہے جو دیکھیں اپوزیشن بھی ایک لحاظ سے بلیک میل ہو رہی ہے اور وہ بھی حکومت کو بلیک میل کر رہے ہیں دونوں کو اس بلیک میلنگ سے نکلنا ہوگا اور سیاسی تدبر سیاسی شعور کا مظاہرہ کرنا ہوگا یہ دیکھیں اگر آپ ملک میں سیاسی استحکام چاہتے ہیں اگر آپ ملک میں چاہتے ہیں کہ پوری طرح بقا ہو امن و سلامتی اپنے انداز سے چلیں
تو دو چیزوں سے پرہیز کرنا ہوگا. ایک تو نیشنل سیکیورٹی پہ کمپرومائز نہیں ہوگا, دوسرے جو نیشنل انسٹیٹیوشن ہے ان کو ہر صورت سیاست سے علیحدہ رکھو, ان کو مت لاؤ. اگر کوئی ایسی چیز ہے, پارلیمنٹ ایک بہترین ادارہ ہے, پارلیمنٹ میں بیٹھ کے ڈسکس کریں, ان کیمرہ کر لیں, لیکن گلی بازاروں میں ڈسکس نہ کریں. یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے. سیاسی عمل ایک ایسا عمل ہے, اور خصوصاً پاکستان جیسے ملک میں جو کئی تجربات سے گزر چکا اور پھر تجربہ ہو رہا ہے, تو یہ اتنے تجربات کا بھی متحمل نہ بناؤ ملک کو. ایک مذاق بن جائے گا, قوم کے سامنے مذاق نہ بنو, چاہے حکومتی پارٹی ہو یا اپوزیشن ہو. دونوں اس انداز سے چیزوں کو نہ چلائیں کہ ان کی بساط سے یا گرپ سے چیز نکل جائے. ایسی چیز بنائیں کہ کل کو اگر اپوزیشن بھی آ جاتی ہے تو حالات کو کنٹرول کر سکے, بہتر انداز سے چلا سکے, کیونکہ گورننس ابھی بھی ایک ایشو ہے. اور اگر اس گورننس کو ٹھیک نہ کیا, اور گورننس کا مطلب صرف ایڈمنسٹریشن نہیں ہوتا, ہر اینگل سے وہ چیزیں اس میں شمار ہوتی ہیں. اس میں سیاست بھی, معیشت بھی, تعلیم بھی, صحت بھی اور باقی معاملات بھی. تو یہ ایک ایسا مین کے وسیع طریقہ ہے کہ جس کے لیے پارٹیز کو آپس میں بیٹھنا ہوگا. عمران خان صاحب ان سب کو بٹھائیں, وہ ان جب کی بات کرونا سنیں. کے حوالے سے بات چیت ہو رہی تھی, ایک آن لائن سیشن تھا, APC تھا, خان صاحب نے بات کی, اٹھ کے چلے گئے, بلاول صاحب کی بات نہیں سنی, شہباز شریف صاحب کی بات نہیں سنی. جب یہ رویہ ہوگا پھر تو بہت مشکل ہوگا. بہرحال سیفی صاحب کو مونږ خبره کوو, څنګه هلالي صاحب هم وویل چې ګورنر سره چې د وخت کې اپوزیشن هم دغه یو شیز رانیولې دی ګراني, هغوی نورې سم نه وایي. تاسو به اورېدلي بلاول صاحب پوره تقریر کوم دا خبره وه چې 2 کاله مخکې ټماټر دا ریټ و, اوس دا ریټ دی, هګۍ دا ریټ و, هغه ریټ دی, هر یو شیز د خوراک یادو چې کوم د خوراک مسله ده. گورننس کې کوم ځای مسله ده؟ موږ دغه ټایم کې کابینه ګورو, ټول همغه د مشرف کابینه ده, د پیپلز پارټۍ کابینه ده, ما خلک ښه پوهې خلک ناست دي, نو بیا ولې مسله را روانه ده؟ دا خلک خو د 13 20 کالو حکومت کې پاتې شوي دي, نوی ټیم خو نه دی. دوه پوینټونه یې زما که تاسو وایي که نه چې ګورننس کې څه مسله ده, نو ګورننس مینس ګډ ګورننس که نه, بهتر یا بهترین تر د حکمرانی. جی جی, نو د هغې خو څه لوازمات دي. اولنی رول آف لا ده, صحیح. دویم چې دی صحیح غیر جانبدار احتساب دی, دریم چې دی میرټ او شفافیت دی, څلورم چې دی خپل پالیسیانو کې د سټیزن چې دی شراکت او هغې شاملېدل دي او ریسپانس چې دی که نه. نو دې کم شیونو کې تاسو ته کم پوینټ دی چې هغه فلفل شوی دی. خو د هلالي صاحب په دې خبره سره به زه اختلاف ولرم چې دا موجوده دا کم تیزه لهجه او د اختلافي خبرې او دا بلنګ بانګ دعوی او دمکیانې جارحانه انداز دا جان بوجھ کې دي. که چېرې دا نی لکه اوس خو چې دی عمران خان صاحب تقریر وکړو, نواز شریف یې لتاړ کو, او نواز شریف صاحب یا اپوزیشن خدای خو خپله مجبوري ده به خامخا حکومت لتاړي, نو سرخیانې به دې شی نو جوړېږي. که چېرې دا شی نی او انتقامي کارروای او احتساب او دا خبرې نی, نو بیا به همدا یي چې ګراني زیاده شوه, حکومت کارکردګي خرابه ده, حکومت فلانی شي کې فیل دی, فلانی کې فیل دی, هغې نه معیشت چې دی هغه سنبال نه کړی شو. تاسو وایئ چې خلکو اټنشن ډایورټ کولو لپاره دا ډېر غټ د حکومت د طرفه, د اپوزیشن خو یو مجبوري ده, خو د حکومت د طرفه طریقې واردات هم دا دی چې سرخیان یې داسې ورکړی شي چې هغه تیارې سرخیاني, او په بل طرف ته د میډیا او د ټاک شوز او د هغې د ایجنډې هغې نظرونه بل طرف ته ځي نه. ظاهره ده چې دا لینګویج یو دا جارحانه انداز دی, نو غټ خبره همدغه لګي, همدغه وایي که نه. بیا خو مطلب دی چې عوامو سیاست کې د هغې پرایورټي په کم نمبر باندې دا موږ ته ښه معلومه ده. نو دې وخت کې هلالي صاحب خو د روادارۍ او د فهم و تفهیم او دا ډېر لکه آیډیل خبرې دي او کتابي خبرې دي. زموږ موجوده سیاست کې چې دی هغه اګریشن چلي او په دې باندې وخت خلک دا دلم غواړي. د حکومت کچري دا احتساب والا ناره چې زه پیسې چې چا لوټ کړي او ملک چې چا لوټ کړي هغه راګیر نه کم. حکومت سره یو شی هم نشته, صرف دا واحد پوینټ دی چې موږ هغه خلک راګیرو چې چا دا ملک لوټ کړی دی. خو اپوزیشن والا ظاهره ده هغه خپل چې موږ سره ناست یا خیر دی, هغه احتساب خو برای نام دی. که تاسو جوائن کې پی ټی آی بیا خیر تاسو معاف شئ. نه بیا خو تاسو دا غیل دغه وګورئ که نه, مشرف صاحب ټول ټیم نه دی, قدم ته پوهه خلک دي. نو دې وخت کې سیاست په دې نهج باندې روان دی او دا په کم سنجیده خلک چې دي نو هغه ډېر زیات افسوس اظهار کوي او تشویش اظهار هم کوي چې ملک به چېرته دي, د ملک د عوامو اصل مسلې به چېرته دي. هغه طبقه چې هغه دې وخت کې د هغه ژوند تېرول ډېر ګران شوي دي او د ژوند او د مرګ د هغې کې ډېره لږه هغه رابطه واسطه پاتې ده, ولې چې د وخت روټۍ چې دی هغه پوره کول ډېره ګرانه شوې ده. هلالي صاحب, جب آپ کے صوبے کا سربراہ یا اسپیکر جو ہے یا صوبائی وزراء یہ کہیں کہ جی 2 کی بجائے 1 روٹی کھا لیں, ٹماٹر کی بجائے آپ دہی استعمال کر لیں,
اور وہ آپ کو سال ڈیڑھ پہلے کہے اور سال ڈیڑھ بعد بھی مسئلے ویسے کے ویسے ہی رہیں بلکہ بڑھ جائیں. آٹے کی جو قیمت ہے ہمارے سامنے ہے, 20 کلو آٹا جو تھا 860 روپے سرکاری قیمت ہے, آپ کو پشاور میں 1460 1500 روپے میں وہ مل رہا ہے, اور وہ بھی آپ کو منتیں کر کے خریدنا پڑ رہا ہے, اور حکومت کی ناک کے نیچے بیچا جا رہا ہے. پشاور جیسے شہر میں جو کہ صوبائی دارالحکومت ہے, پوری کابینہ یہاں موجود ہے, سول سیکریٹریٹ یہاں پہ موجود ہے, گورنر ہاؤس یہاں پر ہے, سب لوگ یہاں پر ہیں, پھر بھی مہنگا بک رہا ہے. سبزیاں آپ کی مہنگے سے مہنگی ہوتی جا رہی ہیں, گوشت کی قیمتیں بڑھتی جا رہی ہیں, تو پھر تو اپوزیشن کا نکلنا بنتا ہے. دیکھیں میں یہ کہتا ہوں, آپ نے بہت بڑے اچھے انداز سے چیزوں کو بیان کر دیا ہے, جیسے جس کی بھی بات ہو رہی تھی گڈ گورننس یا گورننس. لیکن یہ کہیں نہ کہیں تو کمزوری ہے. تو میں کہتا ہوں یہ چیزیں اکیلا کوئی نہیں حل کر سکتا, اس کے لیے اجتماعیت کی ضرورت ہے, سب ملیں. اس سے پہلے بھی تو پارٹیاں تھیں, میں کمپیریزن کریں ہم لوگ, ٹھیک ہے, نون لیگ بقول عمران خان صاحب کے چور تھی, روز 10-11 ارب روپے کی چوری ہوتی تھی, لیکن غریب کو آٹا مل رہا تھا, آٹا اس کی پہنچ میں تھا, وہ خرید سکتا تھا, چینی بھی کنٹرول تھی. لیکن خان صاحب نے گزشتہ سال اپریل 2019 سے اب تک 19 مرتبہ مہنگائی پر نوٹس لیا ہے, اور ہر نوٹس کے بعد جو ہے وہ چیزیں اور مہنگی ہو گئی ہیں, چاہے وہ ادویات ہوں, آٹا ہو, چینی ہو, اشیاء خوردنوش ہوں. نہیں فہیم صاحب, اس پہ میں تھوڑا سا اگر گستاخی نہ ہو تو اختلاف کروں گا. ضرور کریں. کہ دیکھیں یہ جو آٹے روٹی کا اور سبزیوں کا یہ جو بحران نظر آ رہا ہے, چینی کا وغیرہ وغیرہ دوسری چیزیں ہیں, یہ صرف پی ٹی آئی کے دامن میں نہ ڈالے. ٹھیک یہ مسائل نواز شریف صاحب کے دور میں بھی تھے, یہ مسائل پیپلز پارٹی کے دور میں تھے, قطاریں سب نے لگائی. صحیح. مسئلہ یہ ہے کہ پھر کس کے اندر اتنی آگہی یا ادراک تھا کہ انہوں نے ان مسئلوں کو حل کیا. بات ہوتی ہے حل کرنا. جی بالکل. میں کہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے اندر بھی ایسے لوگ ہیں, وہ کیوں نہیں اپنی اس سنجیدگی کو یا سمجھ سوچ کو خاطر میں لاتے, اور اس جو کور فیکٹر ہے, جو بنیادی نقطہ, اس کو کیوں نہیں پکڑتے, جس وجہ سے چینی مہنگی ہو رہی ہے, سبزیاں مہنگی ہو رہی ہیں, آٹا نہیں وہ تو بتا دیا گیا تھا وہ رپورٹ میں بھی کہ کون مہنگا کر رہا ہے, ایک رپورٹ بنی تھی. پھر وہی بات کہ گورننس کا کہیں نہ کہیں فیکٹر ہے جس میں ڈنڈی ماری جا رہی ہے یا اسے مناسب طریقے سے ڈیل نہیں کیا جا رہا. تو میں کہہ رہا ہوں ایم او یو کا لفظ ہی میں نے اس لیے استعمال کیا کہ کمپٹیشن نہ بنائیں. سیاست میں کمپٹیشن نہیں ہوتا, سیاست میں رواداری چلتی ہے, بات چیت چلتی ہے. لیکن جب آپ ایوان کے باہر 127 دن بیٹھے رہیں گے, اسمبلی کا سیشن نہیں ہو پائے گا, اور تب بھی اس وقت کی پارٹی جو ہے اس وقت کے لحاظ سے ڈیلیور کر کے دے رہی ہے, تو آپ کو تو فری ہینڈ ہے. آپ اوپنلی خود کہتے ہیں کہ سب میرے ساتھ ہیں, وہ کل نکل بھی گیا منہ سے کہ نیب میرے ساتھ ہے, پھر کہا جی نیب آزاد ہے, تو وہ سب آپ کے ساتھ ہیں, اور اس کے بعد بھی اگر کسی کو آٹا نہیں مل رہا, کسی کو روٹی نہیں مل رہی, تو گلا تو بنتا ہے. یہ نہیں کہتے کہ ہم لوگ کہ آپ کو گھر بھیج دیا جائے, لیکن سوال تو کریں ہم کم سے کم. اگر آپ اجازت دے دیں, پھر بریک کے لیے آپ پلیز کو کر لیں, بات کر لیں. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ماضی میں جس قسم کا سیاسی کلچر بنانے کی کوشش کی گئی یا جس طرح کا کلچر بنا, اب ضروری نہیں کہ اس کو چلایا جائے. اس میں جو ہے نا یکسر یو ٹرن لینا چاہیے, اور اس سے پاکستان کا بڑے لیڈرز کی نشانی ہوتی ہے, جس میں مین کہ پاکستان کی بقا ہو, لوگوں کی بہبود ہو, لوگوں کو اس میں خوشحالی ملے, وہ طریقہ کار اختیار کریں. اور میں پھر کہتا ہوں کہ ایک انڈرسٹینڈنگ کی طرف, مفاہمت کی طرف جانا چاہیے. دا وینا اکڑا ہلالی صاحب چے منگو ورزو مفاہمت تا خلق دی اوزے کینی سمرا ہوم زمونگا حکومتی اپوزیشن پارٹی دی اوزے کینی. خان صاحب ٹک تو یو گرم تنور برابر کڑو اے کہ نواز شریف صاحب سرو کالاو ہو دوی دا خبر اکڑا چے دا کار عمران خان صاحب سره مکوي چې پاغه باندې دا تیر نشي, خو بهرحال چې سم کیږي, خو چې خو د خلکو د پاره وشي وړه شان د ماخلو, او بیا مون خبره کوو د حواله سره نور هم مشرق ټي وي سره اوسه. تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو, او مون خبره کوو لګیا یو کراچۍ کې د پاکستان ډیموکراټک موومنٹ پی ډی ایم جلسې حواله سره. زیفي صاحب, اپوزیشن به هم خپل ځان ته ګوري, ظاهري خبره صرف حکومت نه, اپوزیشن به خپل ځان ته ګوري چې مونږ څه کوو لګیا یو چیلنج وي چې دومره خلک راغونډ کما چې پریشر هم کریټ شي, او بیا یو نیم ځای کې لکه مونږ کتل چې څه میډیا چینلز دا هم رپورټ کول چې دا سړک د 13-15 کالو نه خراب و, خو نن ولې چې دې خوانه دوی په خپله تیریږي, نو یو هفته کې دننه سړک جوړ کړی شو, صفایي وکړی شوه, او دا ټول کارونه کیږي لګیا دي. نو اپوزیشن هم خپل ګریوان ته ګوري چې کوم چیلنج مونږ ورکړی دی, آیا مونږ هغه فلفل کوو یا نه؟
کاش چې په هر موقع باندې د هر وخت اپوزیشن چې دی په دې حق لا باندې سوچ کوي. د پاکستان د سیاست مصیبت دغه دی چې د همدغه پارټیانې کله اپوزیشن کې د هغې رویه بالکل یکسر بدلی، خو چې کله هغه په پاور کې راشي نو هغې نه هر څه هیر شي او د هغې کل و فعل کې غټ تضاد. څنګه چې اوس عمران خان مونږ بار بار یادو کړی، لکه عمران خان د دې نه مخکې خو پالیټکس کې ایز سچ داسې څه کردار نه پاتې شوی، نه بار بار هغه حکومتونو کې راغلی دی، خو هغه د تنقید نښه ولې جوړېږي چې هغه څه ویلي وو، کمه خبره کړې وه، ورکوټې نه واله غټې ورکوټې پورې، د هغې برعکس د هغه کردار مخې ته راغو، یو خبره نه پوره کوي. یو هغه اوس لږ ساعت اول د یو ټرن خبره راغله چې په کار دی واخیستل، مایل دې حکومت کې خو یو ټرن اخیستل د دې وتیره ده، د دې دپاره نه ضروري دی د لیډر دپاره، او د هغې بقول چې هغه د غټو لیډرانو نښه هم وي. خو په هر حال زه دا وایم چې که چېرې د دې اپوزیشن چې دا موجوده دې وخت کې اپوزیشن دی، که د دې رویه ټیک وي، د دې پالیسیانې ټیک وي، نو دې نه عوام خفه نه وي، نو ولې به نن چې دی د هغې ځای نیولی کېدو عمران خان په شکل کې به نور خلک راتله. اپوزیشن کې هم ډېر غټ مسله ده، او سند کې چونکې هغې اقتدار کې دي نو هغې د سند عوام چې دی مطمئن خو نه دی که نه، هغې چې دی صرف انټیریر سند ته چې دی سند ویلی دی او خارجي چې دی هغې نه پاتې دي هر قسم. خو به هر حال انټیریر سند کې هم ډېر بد حل دی، تھر ته تاسو وګورئ اوسه پورې هلته خلک مرې لګیا دي، د څښلو اوبه خلکو ته نه میلاویږي، خوراک نشته دی، د ګړي خدا بخش خپل ځای دی، هغه ځای کم حالات دي. نو دا خو دغه نه بالکل دا موجوده هم که اپوزیشن، د اپوزیشن دپاره وایم بجای د دې چې هغې په اولني د ایجنډه کې د حکومت مخالفت یا د حکومت خلاف تحریک دې له نوم ورکړی وی چې هغه د عوامو کوم مسلې دي، خاص کر د مهنګایي ده او بېروزګاري ده او دا بد حل دی چې دا یې پرایورټي نمبر 1 کې ساتلی وی، نو کم از کم څه ناڅه حده پورې به عوامو زړه کې دا خیال راتلی چې یاره دوی خو زموږ خبره کوي. خو همیشه خو د سیاسي پارټیانو کمې خبرې چې وي نو هغه خو د هغې د پارټي پالیټکس نه تاویږي راتاویږي، د عام وګړي د عام یو سټیزن خو ډېر کم ځای وي هغه ایجنډه کې. د احتساب کیسونه او د ان آر دا د چا مسله ده؟ دا د عام سړي مسله نه ده، د عام کس مسله نه ده. دې وخت کې موږ سره پېښور کې د آج ټي وي بیورو چیف فرزانه علي بی بی موجوده ده. تاسو میډم پروګرام کې هرکلی وایو. میڈم ذرا تو ہے گجراوالا جلسہ وشوا اس میدان لگیدلې دی په کراچۍ کې سبا غنې پیپلز پارټي نه سمره تمی دي او دغه دو جلسې څه حد پورې کامیاب ښکاري چې هغوی د حکومتي صفونو کې لږ ډېر یره پیدا کړه. یره خو زما خیال دی پیدا کړی دی، هغه تاسو ته ښکاري چې کله گجراوالا جلسه شوی و هغې ټایم کې هم موږ وکتو چې سهار نه والا ماښامه پورې بلکې شپې پورې دا ټول وزیرانو ټیم چې و هغې ټي وي سکرینونه نیولې وو، یو تلل بل راتلل یو تلل بل راتلل، او بیا هغې نه پس چې سیټرډې باندې تېر ورځ باندې چې پرایم منسټر صاحب څنګه چې تقریر کړی دی، حالانکې هغه فنکشن چې و هغه ډېر اهم کاز باندې و کومه چې وینا شوې وه، لیکن هغې کې هغې چیزونه خلقوں تا مطلب دکھائی گئی اسکرین پر. یعنی میڈم آپ کو لگ رہا ہے کہ جو کل جو انہوں نے تقریر کی ہے وہ پورے پلان طریقے سے کی گئی ہے؟ جی بالکل، ان کا تو ہر کام پورے پلان طریقے سے ہوتا ہے، لیکن بیچ میں کوئی گڑبڑ ہو جاتی ہے. سوری اگر میں اردو میں بات کروں تو کوئی بات نہیں، اردو آسان رہے گی آپ کے لیے. بالکل جی. تو انہوں نے جو کر لیا میرا نہیں خیال کہ بحیثیت جرنلسٹ ان کے لیے مناسب تھا. وزیر اور مشیر آ کے بیانات دے رہے تھے، کاؤنٹر کر رہے تھے جلسوں کو، تو وہ مناسب تھا، لیکن ظاہر ہے انہیں بھی اپنی ایک پوزیشن بنانی تھی اور کہیں جواب دکھانا تھا کہ میں کھڑا ہوں آپ کے سامنے ایک شیلڈ بن کے اور ایسا کچھ نہیں ہوگا. حالانکہ اگر آپ دیکھیں کہ جب آپ لوگ اپوزیشن میں ہوتے ہیں تو وہ اسی طرح کی ہی باتیں کرتے ہیں، اور جب حکومت میں آ جاتے ہیں تو پھر تابع دار بن جاتے ہیں. یہ جو پارٹی آپ کو نظر آ رہی ہے جو اس وقت تصویر کے دوسری طرف یا آپ کہیں کہ دوسری طرف کھڑی ہیں اور باتیں کر رہے ہیں، وہ بھی کسی زمانے میں ان سے بھی زیادہ ہی وفادار ہوا کرتے تھے. خاص طور پر اگر ہم مسلم لیگ نون کی بات کریں
تو لیکن پھر وقت گزر گیا، جیسے کہ مریم صاحبہ نے کہا کہ صفحہ بدلتے دیر نہیں لگتی پاکستان میں۔ فہیم اصل میں بات یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ اگر آپ اٹھا کے دیکھیں تو 4 حکومتیں تو میں نے بھی اپنے صحافت میں دیکھی، اور اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں کہ مطلب آپ اسٹوڈنٹ لائف میں بھی سب کچھ دیکھ رہے تھے، پھر کتابوں میں ہم نے بہت پڑھا، جرنلزم میں آنے کے بعد لوگوں سے تجزیے تبصرے سنے، کتابیں خاص طور پر بہت بڑی گواہ ہوتی ہیں ہسٹری کی، خود ایسے لوگوں کی لکھی ہوئی جو کہ ان ساری چیزوں کو لے کر چلے، ساری چیزوں کا حصہ تھے۔ تو اس میں ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ جمہوریت کو اس ملک میں کبھی پنپنے نہیں دیا گیا، جس کا مجھے ایسے لگتا ہے، میں صحیح بھی ہو سکتی ہوں اور میں غلط بھی ہو سکتی ہوں، ہر کسی کی مطلب وہ یہ ہے کہ اگر جو اس رائے کو نہیں بہتر سمجھتے تو ظاہر ہے ان کے پاس زیادہ اچھی رائے ہوگی، لیکن میری رائے یہ ہے کہ یہاں پر چونکہ جمہوریت کو پنپنے نہیں دیا گیا تو اس لیے یہ مسائل، یہ خلا بیچ میں چھوٹتی گئی۔ ابھی بھی آپ دیکھیں نا کہ پہلے سے ہی کہہ دیا جاتا تھا کہ اب 10 سال ہو گئے، اب 10 سال کسی اور کی باری ہے۔ اب آپ جب باریاں لگائیں گے اور جمہوریت کے نام پر آمریت ہوگی یا جمہوریت کے نام پر کہانی کہیں اور سے چل رہی ہوگی تو پھر عوام کے لیے تو کچھ نہیں ہوگا۔ آپ دیکھ لینا کہ ہم جب کہتے تھے تحریک انصاف کو کہ آپ یہ جو 100 دن کا پلان دے رہی ہیں یہ پریکٹیکل نہیں ہے، آپ خیر ہے تھوڑا سا 1 سال کی بات کر لیں، کچھ اور بڑھا لیں بات کو، لوگوں کو اتنے اس میں مخمصے میں مت ڈالیں، تو پھر کیا ہوا؟ آج 2.5 سال گزر گئے، معاملہ کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ ورس سچویشن ہو گئی ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ دنیا میں بھی معاملات پینڈیمک کی وجہ سے کچھ معاشی جو ایک انفلیشن ہے، سارا کچھ اپنی جگہ، لیکن آپ کی کارکردگی کہاں ہے؟ اور پھر نیب کے جو معاملات، اچھا کل آپ پرائم منسٹر صاحب کی اسپیچ کو ذرا غور سے سنیں تو انہوں نے بلنڈر کیا ہے میرا خیال میں۔ آپ اپنے منہ سے کہہ رہے ہیں کہ ہماری عدالتیں پاکستان کی عدالتیں اور ہماری نیب، بالکل انہوں نے کہا کہ نیب ان کے ساتھ ہے۔ چناؤ ایک وزیر اعظم کے لیے کتنا اہم ہوتا ہے، آپ وہی تاثر کو ٹھیک ثابت کرنے کی کل آپ نے کوشش کر دی یا اس کے اوپر مہر لگا دی جو پی ڈی ایم کہہ رہی ہے، وہ بھی کوئی دودھ سے دھلے نہیں ہے، انہوں نے بھی بہت ساری غلطیاں کی، فوش غلطیاں کی، اور آج جن پہ بیٹھے وہ رو رہے ہیں کہ ہم سے غلطی ہوئی، ہم نے یہ کیا، ہم نے وہ کیا، وہ انہوں نے بھی کیے۔ محترمہ بے نظیر بھٹو جو کچھ کہا کرتی تھی آج مجھے وہ سچ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ بھٹو صاحب جس چیز کے لیے سولی پر چڑھ گئے آج وہ آپ کو سامنے نظر آ رہا ہے، لیکن بات وہ چیزیں جو کبھی ڈرائنگ روموں میں کہی جاتی تھی آج جلسوں میں کہی جا رہی ہیں۔ میڈم آپ فیلڈ کی طرف بھی جاتی ہیں، لوگوں سے ملتی ہیں، ان سے بات چیت کرتی ہیں، جو سب سے بڑا مسئلہ اٹھایا ہے اس وقت پی ڈی ایم نے وہ اٹھایا ہے مہنگائی کا، اس کو وہ لوگ بیس بنا رہے ہیں اور لوگوں کو ساتھ ملا رہے ہیں۔ گزشتہ روز کہا گیا کہ ٹائیگر فورس کے لیے نئی حکمت عملی سامنے آئے گی اور مہنگائی کنٹرول کی جائے گی۔ کیا سمجھتی ہیں حکومت کی جانب سے مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے کیا کچھ نظر آ رہا ہے؟ کل کا تو جو اجلاس تھا یا جو ایک سپیچ تھی جلسہ بن گئی تھی۔ دیکھیں میں تو بہت معذرت چاہوں گی، یہ ٹائیگر فورس والا آئیڈیا میں تو اس سے کچھ اتفاق نہیں کرتی، کیونکہ ضلعی انتظامیہ بھی ہے، آپ کی پرائس کنٹرول کمیٹیاں ہیں، آپ خود ماشاءاللہ اس میں اچھے جرنلسٹ ہیں، ہر ایک چیز کے بارے میں آپ کو پتہ ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ ادارے چل رہے ہیں، ہماری ٹیکسوں کے پیسوں سے ان کو تنخواہیں جا رہی ہیں، کیا کچھ مطلب نہیں ہے، اتنی مشینریاں، اتنے ان کے پاس وسائل، تو وہ ڈمپ کر کے آپ نوجوانوں کو لے کے آ گئے میدان میں، اور تاجروں نے کس قسم کی پھر اس میں باتیں کی۔ کل ایک دوسرے کے گریبان پکڑے ہوں گے، اگرچہ خان صاحب نے بھی کہا اور کہا بھی جا رہا ہے کہ ان کا کام کنٹرول کرنا نہیں ہے، یہ صرف وہاں جا کے بتائیں گے کہ کہاں پہ کیا غلطی ہو رہی ہے۔ لیکن آپ یہ بتائیں کہ آپ نوجوانوں کو، جب آپ کو یاد ہے کہ جب ہم نے لشکر بنائے تھے، نوجوانوں کے ہاتھ میں اختیار اور ہتھیار ہم نے دیا، اس کا کیا نتیجہ نکلا؟ پھر
एक नौजवान को आप कैसे इस तरह से शुतर बेमुहार के तौर पर छोड़ सकते हैं कि वो कुछ भी कर ले, और वो भी पार्टी की बेस पर? तो मेरा ख्याल में ये बहुत ही डेंजरस किस्म का आइडिया है। आपको अच्छा मुझे ये बताएं कि जब हम कोरोना पर रिपोर्टिंग कर रहे होते थे तो मैं गली गली जाके लोगों से पूछती थी, आपको कहीं ये टाइगर फोर्स नजर आई? तो वो कहते थे हाँ आते हैं, फोटो बनाकर डीसी के साथ चले जाते हैं, बाकी तो कुछ नहीं देखा। तो एक तो ये पहलू भी है कि वो बजाय जो एक आपको सोशल मीडिया पर चीजें नजर आती हैं वो फिर प्रैक्टिकली मुमकिन नहीं होती, और उसकी वजह यही होती है जो जिसका खदशा मैंने पहले जाहिर किया। अब ये एक मेरा नहीं ख्याल कि कोई अच्छा आइडिया है कि इसको ये आगे लेके चल सकते हैं, और ये मुमकिन भी नहीं है। वो जाएंगे 2-3 दिन, 3 दिन, 4 दिन, फिर गायब हो जाएंगे। फोटो तो वैसे भी बन गए हैं, वीडियोस तो बन गई, कल उन बेचारों को जितनी मार पड़ गई वो भी सबने देखा। तो मेरा ख्याल है कि बजाय इसके कि हुकूमत मजीद कोई गलतियां करे, अभी भी इनके पास टाइम है। देखिए ये आखिरी साल है इनको अपना आप साबित करने का, फिर अगले साल के बाद तो इन्हें अपने हलकों में जाकर इलेक्शन की तैयारी करनी होगी, ठीक है? तो अभी भी अगर ये डिलीवर नहीं कर पाए, अगर ये डिलीवर कर लेते ना तो आज पीडीएम ना होती, ये मैं आपको बता दूं। बिल्कुल बिल्कुल सर, फरमाया आपने कि आप अपनी परफॉर्मेंस के जरिए जवाब देंगे तो ऑपोजिशन के पास फिर कुछ नहीं बचेगा। बहुत शुक्रिया मैडम, आपने हमसे बात की और अपना तजरिया हमसे शरीक किया। सर आपकी तरफ आऊँगा, लेकिन एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, और जब ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर पूछेंगे हिलाली साहब से कि 2 साल बाद डिलीवर करने का मुतालबा किया जा रहा है, किस हद तक दुरुस्त है। मशरिक टीवी सरों से तास्ता प्रोग्राम की और बिहार के लिए वायु हिलारी साहब, 100 दिन का प्लान था, कहीं नज़र नहीं आया, गायब हो गया। 90 दिन में बल्दियाती इंतखाबात की बात हुई थी, जो निज़ाम था उसको भी लपेट लिया गया, पंजाब में भी, खैबर पख्तूनख्वा में भी, वही निज़ाम जिसका वादा 2013 में भी किया गया था। गिनते जाएं आप जितने वादे हैं, सब जो हैं उनसे मुकर गई हुकूमत, और ये सिर्फ इनकी हुकूमत में नहीं, हर हुकूमत में होता है। आखिर ऐसा क्या होता है हुकूमती कुर्सी में, जब आप वहाँ जाके बैठते हैं तो जो कुछ आपने बाहर सड़कों पे कहा होता है हर जमात वो भूल जाती है? मैं जो आपके आखिरी से शुरू हो जाऊँ कि पार्टीज आके जब सिटिंग पोजीशन पे आ जाती हैं, इक़्तिदार ले लेती हैं, तो क्यों भूल जाते हैं? तो असल में ये प्रायोरिटीज़ की बात होती है, और भूलते सारे ही हैं। लेकिन आपने जो पहले बात की ना 100 डेज़, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। हर मुल्क में, चाहे वो जमहूरी हैं या गैर जमहूरी हैं, उससे कोई भी या किसी भी हुकूमत की तरजीहात का पता चल जाता है कि किस किस डिपार्टमेंट को या किस किस शोबे को ज़्यादा औलियत देनी है, ज़्यादा अहमियत देनी है, और उसको लेके चलना है। और उसमें ज़्यादातर हुकूमतें ऐसे काम करती हैं जिससे उनकी पब्लिक ओपिनियन बने, पॉपुलर सपोर्ट उनको हासिल हो। इसमें तो मेरे ख़्याल में अगर कुछ काम किए हैं तो उनका समर सामने नज़र नहीं आ रहा, या उसके साम्राज्य जो हैं वो अवाम तक पहुँचे ही नहीं। तो वो 100 डेज़ तो अपनी जगह अहमियत खो गए। फिर उसके बाद हम ये देखते हैं कि एक के बाद दूसरे एक 1+1 की तरह गलतियां सामने आती जा रही हैं। ये तो मल्टीप्लाई करते हैं गलतियों को, ये जिस अंदाज से भी से अगर मैं 1+1 कहता हूँ कि जमा करने की बजाय क्यों नहीं सीखा जा रहा है? गलतियों से सीखना बुरी बात नहीं है। ऐसा गलती भी लगता है कि आप कुछ सीखने के अमल से गुजर रहे हैं तभी गलती कर रहे हैं। नहीं, चलो करके उस चीज़ का अदराक कर लें और उसको ठीक करें। मैं फिर कहता हूँ कि गवर्नेंस एक ऐसा इशू है, एक ऐसा मसला है, हुकूमतें जो भी हों, माजी की या अभी, मैं ये देख रहा हूँ कि इश्यूज़ पकड़ लेते हैं और इशू के सहारे ज़िंदा रहने की कोशिश करते हैं। इशू से मसाइल हल नहीं होते, इशू से गुर्बत दूर नहीं होती, इशू से माइशत ठीक नहीं होती, इक़्तिसादियत ठीक नहीं होती, इशू से निज़ाम ठीक नहीं होते। इसके लिए संजीदगी चाहिए, इसके लिए मुतानत चाहिए, तजर्बा चाहिए, इसके लिए एक स्किल चाहिए। उन चीज़ों की तरफ बढ़ें। आपने जो है कहा कि अंदरूनी बरूनी तौर पर जहाँ भी कोई अच्छी चीज़ नज़र आएगी हम उसे लें और कुछ करके दिखाएं ताकि लोगों को पता चले कुछ हुआ है और उसके सम्राट हम तक पहुंच रहे हैं। और जैसे आपने खुद कहा कि महंगाई का इशू जो है, महंगाई देखिए अयूब खां को भी लेकर डूब गई थी,
مہنگائی کو جو ہے دیمک لگا دی بھٹو کی گورنمنٹ کو بھی. مہنگائی نے نواز شریف صاحب کو بھی تنگ کیا, ان کو بھی تنگ کرے گی. گورنمنٹ تو خیر کسی اور وجہ سے نہیں, اور بھی فیکٹر ہوں گے, لیکن یہ کچھ اور فیکٹر تھا. جب آپ 150 سیٹیں لے کر بھی وزیر اعظم نہ رہے, وہ کچھ اور مسئلے ہیں. بہرحال انٹرنل فیکٹر تھوڑا اتنی اہمیت دینی بھی چاہیے اور نہیں بھی دیں, لیکن 150 سیٹیں جیتنا 200 سے کم نشستیں تھیں, تو کچھ تو کیا ہوگا انہوں نے. بہرحال جاتے ہیں تھوڑا کراچی کی جانب. دے وقت کی مونگ سرا سینئر جرنلسٹ اور دا اے آر وائی نمائندہ پا کراچی کے فیض اللہ جان سے مونگ سرا موجود دے. تاؤ دا پروگرام کی ہر کلے وایو جی ډیره مننه جی. دارا تو سر چې څه صورتحال دی په کراچۍ کې او څنګه چې دغه مونږه حیران او پریشان یو چې پیپلز پارټي جنډې سره د نواز شریف صاحب تصویر لګېدلې دی, هغه ځای کې هم خلک لږ پریشان دي چې دا سره روان دي اخر. یاره چې هغې پورې مونږ خبره کوو کوم چې پی ډي ایم جلسه ده په کراچۍ کې, دې کې یوه خبره زمونږ دغې کې پیش نظر دی وي چې په دې جلسې کې کم د کراچۍ اوریجنل خلک اوسېدونکي دی, لکه کم چې هغې ته مونږ دا وایو چې هغه اردو ویل والا دي, هغه په دې جلسې کې ډېر کم دي. او هغې نه علاوه دا ده چې چونکې پیپلز پارټۍ په سند باندې حکومت کوي او نور هم کم پارټیانې دي, هغه په کراچۍ کې خپل څه نه څه کارکنان لري, نو هغه ښه ډېر شرکت دی. او پیپلز پارټۍ خپل ایم این ایز او ایم پی ایس ته دا ټاسک ورکړی و چې انټیریر نه دا سند چې نور کم ښارونه دي هغې نه به چې دی خلک براولي په دې جلسې دپاره, نو هغه راغلي دي. او دې نه علاوه دا ده چې کم تاسو خبرې وکړې دي پوسټرې لګېدلي دي او پیپلز پارټۍ, نو هغه کم پی ډي ایم جماعت په یو خپل په ایجنډې باندې کم اتحاد دی کړی دی, هغه خبرو باندې خدا یو دي. خو د دې چې کم اختلافات دي هغه ډېرو په مسلو کې موجود دي. او نن بلاول صاحب یو بیان هم راغلی و او هغې باندې هم دي کې چې دی دا کم نواز شریف صاحب چې کم تقریر کړی و هغې باندې هغې نه پوښتنه شوې وه او نن هم ورنه پوښتنه شوې وه. نو بلاول دا ویل چې کم نواز شریف بیان دی هغې سره ته کې نه دا نه سوال شوی دی, نو هغې په دې جواب کې دا ویلي دي چې پی ډي ایم کم قراردادونه دي او کم هغې ایجنډه ده مونږ هغې سره ولاړ یو, نو دا خبره شوې ده. نو کراچۍ کې دا جلسه چې دی وخت دا بالکل دی کې شک نشته چې دی کې ښه ډېر کراؤډ دی, خلک موجود دي او چارج کراؤډ دی او یو لس دا مختلف جماعتونه دي هغې خلک چې دی په دې جلسې ته راغلی دی. دا راته فیض الله صاحب چې عوامي نیشنل پارټۍ هم د هغوی اکاؤنټ نه تصویرونه شیر شوي دي, یو اجره کې کسان ناست دي په سرو جامو کې, د هغوی څومره شمولیت دی او بیا د نون لیگ دې وخت کې هلته څومره شمولیت ښکاري په دغې جلسه کې؟ ګورې جی کراچۍ اگر مونږ خبره کوو نو کراچۍ د پښتنو ډېر غټ ښار دی. اگر مونږ دا وایو چې پاکستان او افغانستان کې اگر پښتنو ټولو کې غټ ښار دی نو دې کې به هیڅ شک نه چې هغه کراچۍ ده. او کراچۍ کې د کویټې, وزیرستان, د پېښور, د مردان, د هر ځای پښتانه چې دي دلته موجود دي. او دا پښتانه چې کم په کراچۍ کې دي هغه په پی ټي آی کې هم دي, جمعیت علماء اسلام سره هم دي, عوامي نیشنل پارټۍ سره هم دي, جماعت اسلامي سره هم دي. نو هغې کې یو ډېر غټ تعداد چې دی هغه جے یو آی سره دی, عوامي نیشنل پارټۍ سره دی اور پښتونخوا میپ سره دی. نو هغې ښه بھرپور شرکت دی. د درې واړو کم جماعتونو سره چې کم پښتانه دي هغې ښه ډېر شرکت دی. نیشنل پارټۍ والا هم ډېر دلته موجود دي او هغې کم قیادت دی هغه هم دلته راغلی دی. او دې په جلسې کې موجود دی ان پی هم ښه دلته شرکت دی په دې جلسه کې. نون لیگ پارټیسپیشن ښکاري څه د چا نون لیگ پی ایم ایل این؟ بالکل نون لیگ ډېر ښه پارټیسپیشن دی جی. نون لیگ هم کم چې هغې ووټر دی. نون لیگ دلته کراچۍ کې څه خاص تنظیم نشته دی. خو دا ده چې چونکې د مریم نواز لومبنی خطاب دی نو هغې دپاره دا ده چې نون لیگ څه کار کړی دی, هغې چې کم ووټرز دي هغه دې جلسې ته هغو ځان رسولی دی. خو اصل کې دا شو د پیپلز پارټۍ دی او پیپلز پارټۍ کم د سند نور ښارونه نه چې خپل خلک راغوښتي دي هغه دلته راغونډ شوي دي, نو هغې په دې جلسې کې چې دی هغې ښه ډېر قوت دی. او بیا د جے یو آی دلته کراچۍ نه چې کم پښتانه موجود دي هغې ورکران دي هغه په دې جلسه کې دي او ان پي خلک هم شته دی. ډېره شکریه, تاسو مونږ له د هغې ځای ټول تفصیلات هم شیر کړل. سیفي صاحب خلک راغونډ شوي دي خو مین د کراچۍ چې کوم سټیک هولډرز دي هغه کې ډېر زیات لږ دي. ایم کیو ایم هم حکومت کې ده, پی ټي آی خاریې نه ووټ اخیستی هم په حکومت کې دی. هغه کراؤډ ته اپیل ونه شو چې هغسې د پی ډي ایم چې کوم بیانیه ده هغوی اپیل ونه کړو؟ نو دا خو متوقع وه دا خبره, داسې د حیرانتیا خبره خو لکه د اپوزیشن کسان سره یو ځای نه کړل. اپوزیشن د هغوی اپوزیشن مطلب حکومت
مسله دا ده چې داسې هم نه ده چې ټول کراچۍ کې صحیح د پیپلز پارټۍ خلک نشته. صحیح. د پیپلز پارټۍ مطلب د قابل ذکر تعداد شته د مختلف بالکل. علاقو کې. سیټونه ګټلې دي هلته نه ایم پی ایز ایم این ایز راغلي دي. اوس د هغې حکومت هم دی نو دا خو به زه ونه یم چې لکه دا خو تھارولی د دې چې اعداد و شمار معلوم کړی شي چې د انټیریر سند نه څومره تعداد او د ښاریو نه د پیپلز پارټۍ څومره تعداد او دا خو یو ډېر تفصیلي تجزیه غواړي. خو دا موومنټ چې دا به چې دی پېښور ته به هم راځي، کویټې ته به هم ځي، کراچۍ ته به هم ځي، د دې خو یو عمومي تاثر دی او دا چې چېرته ځي نو د هغې ځي خلکو ته خو برای راست خطاب دی خو په ملک کې یو تاثر یو ماحول جوړولو لپاره بیسیک دا موومنټ دی او کراچۍ په هغې کې ډېر اهمیت لري. نو د کراچۍ اواز به ټول ملک کې خورېږي. داسې خبره نه ده چې د کراچۍ اواز به هملته چېرته محدود پاتې شي یا د کراچۍ خلک چې موټیویټ نه شي. اصل خو ملک کې دغه صورتحال نه دی چې دې وخت کې چېرته اوس راتلونکي ورځو کې چېرته انتخابات روان دي او هغه انتخابي ماحول چې کمی عطا الرحمان صاحب وایي چې نور بلدیاتي انتخابات نمونه دي پکار عام انتخاباتو کې. نو ظاهره دا یو دغه پرایورټي دا ده. خو که چېرې حکومت په خپل ټایم باندې دا بلدیاتي الیکشن کړی وي نن دې خبرې زه خو به نه جوړېدو. خو بهرحال حکومت مشکل کې دا وخت په دې دی چې حکومت خپلې وعدې او خپلې خبرې نه دي پوره کړي او اپوزیشن ته ډېر شی مواد ورکړی دی د هغې د سیاست دپاره. صحیح. ہلالی صاحب آخری منٹ ہے میرے پاس. حکومت کا جو بیانیہ 2018 کے انتخابات میں تھا آج بھی وہی ہے. 2 سالوں میں اس میں بالکل بھی ایک قدم بھی آگے نہیں بڑھے. جو وعدے اس وقت تھے آج بھی کر رہے ہیں لیکن مڈ ٹرم انتخابات آئین میں اس کی گنجائش موجود ہے. پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی پہلے کہہ چکی ہے کہ ہم لوگ حکومت کو شہید نہیں کریں گے لیکن مڈ ٹرم انتخابات تو آئین میں اجازت دیتے ہیں. بالکل آپ آئینی اور قانونی طور پر صحیح بات کر رہے ہیں لیکن اس بات کے اوپر ساری اپوزیشن متفق رہی ہے اور کہتے رہے ہیں کہ ہم حکومت کو پورا ٹائم دینا چاہتے ہیں، یہ 5 سال جو ہے پورے کرے. لیکن پھر میں کہتا ہوں کہ حکومت کے پاس ابھی بھی بڑا اچھا وقت ہے. وہ جسے کہتے ہیں کہ عقل کے ناخن لیں اور جو اصل مسائل ہیں ان کی طرف توجہ دے، جمہوریت کو مستحکم کریں، برداشت کا کلچر اپنے آپ میں پیدا کریں، خام خواہ کا ایک تھریٹ نہ کریٹ کریں. اپنے لیے خود تھریٹ نہ کریٹ کریں، اپنے لیے بھی نہ کریں، دوسروں کے لیے بھی نہ کریں. ایک افہام و تفہیم کی سیاست چلائیں، بات کریں، لچک دکھائیں. لچک سے میانہ وری سے بڑے مسائل حل ہوں گے. کرپشن بھی سامنے آ جائے گی، چوریاں بھی سامنے آ جائیں گی، لیکن ان سب کو بٹھا کر ان کے سامنے بات کریں. ڈنڈے کے زور سے مشرف نے جب کرپشن کے پیسے نہیں نکالے نہیں کوئی بھی نہیں اس طرح کر سکتا. تو ملک کو لے کے چلیں، قوم کو لے کے چلیں اور قوم کے مسائل حل. ہلالی صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ تشریف لائے. سیفی صاحب تاسو ډېر شکریہ. خبر روانی دی چې اپوزیشن کما بیانیہ مخیتا روڑی لگیا دا. پی ڈی ایم تحریک سمرہ با کامیابی سمرہ با ناکامی خو کامیابی با صرف پیو طریقہ وی چی اولستا دا غوی خوراک طریقے سره ملوشی، 2 وقت روٹے ملوشی، عزت سره ملوشی او حکومت دے ڈیلیور کی کہ خپل وقم پورا کئی کہ خپل وقت نہ پورا کئی. اصلی شے دا دے چی خلقو تا روٹے ملوشی، روزگار ملوشی او دا غوی دا جان و مال تحفظ مخیتا راشی. شپږ میاشتې اول هم د دغه حکومت کابینه ممبرانو دا وی چې موږ سره اخري شپږ میاشتې دي که موږ ډیلیور نه کړه بیا به خلک موږ باندې اعتماد نه کوي. هغه شپږ میاشتې پوره کېدو لا 3 میاشتې شته دی، دسمبر پورې وخت او دا پی ډي ایم دا دعوه هم کړې ده چې دسمبر پورې به حکومت نه وي. تاسو هم دې خوا یې، موږ هم دې خوا یو، پته به ولګي چې دسمبر کې څه دي. هغه وخته پورې اجازت راکړئ. د الله پامان.